السلام علیکم د پیلم کتونکو نن دلته تاجوړی شي یو مشاعره وسلا د یو کتاب چاپ کېدو په وجه چې هغه کتاب نور اسلام اسلام صاحب کتاب مخکتنه وه بلا دی واخلم د کتاب نام ده بلا دی واخلم نور اسلام صاحب تاجوړی علاقې اوسیدونکی ده هغه سره دې بارے شي خبرې کوو چې تا شاعري ته څرنګه توجه وسلا تا باندې کور طرف نه پابندي وه سکار روزگار کئے اردو دا دی کتاب مصنف یا مالک چکم دا نور اسلام اسلام صاحب السلام علیکم نصر صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شکر صاحب تاسو ډیر مننه کوم تاسو ټول ټیم چې ترالو تم ټیم رو باسو په دې لاند تنگ وخت چې یو جهان مننه کوم مننه نور اسلام صاحب لکه څنګه چې په علاقې کې شاعران ډیر دي تا ها شاعری طرف ته توجه ده توجه دې څنګه اصلاح شاعری ته او بیا کور طرف نه پابندی وا کنه وا شاعری سب دې سوال دې وکړو کنه او شاعری خو چې دا سره چې دا دې سړی په خمیر شي په ذات شي شاعر پیدا کیږي شاعر جوړی شي نه پرلې دا خپل څومره ډیر کوي شاعر پیدا کیږي بس دې پیدایي بس دې شاعری البته وخت حالات سره سره شاعری مخترجی شاعری خپل کیږي شاعری رنگینه کیږي سڑی سر مواد زیاتیږي به کتاب خالق سی بہرحال شاعری ما بس دا بچپن نشو کړه دا شکر الحمدللہ چې ملګرو مینا دا ملګرو داد دا یو استادانو برکات دي دا چې نن دا کار مخ چې کوم مخکتنه وسلا مشاعره وسلا دا دې ما کتاب والا دا ټول دې ملګرو مینا دا دا چې دا سه هغه پابندی یا چې دا سه بندي زما باندې نه لګیدلې چې شاعری ما کا والا ولې کوي لا عمر دې کم دلا دې عمر زیات تا لا غریب لا ودانې برحال دا هغه ما باندې نه دی لګیدلې چې بس خپل بچو ته رزق ګټو د بازار چې لګیو او دا شعر او شاعری دا ما ته ګډه شاعری سره کو تاسو ویني دي شاعر ته څه ګران دی غزل ټپایزا لکه ډیر ډیر نظم کوم شاعر ډیر ګران دی سړی سوچ به کوي او یا ته دا څه چرته ګران تر اغلای دا په شاعری شاکر صاحب ډیر خوشلا سوال دی وکړو شاعری چې ټول صنفونه چې کوم صنف یې راکړي ټول ګران دی هر صنف به که نظم ده که نثر ده چې چور صنفونه دي چور اړخونه دي ټول ګران دي چې یو شاعری چې شاعری لا نثر یې هسې ګپ نه نو له ټولو نه چې ما په خپل ذهن چې ګران ده دا د غزل ډیر ګران کنه غزل ډیر ګران ده ځکه چې نظم چې یو دا شاعر چې په یو جی لګیا سي لا په یو مضمون باندې لیکل کوي خو هغه په یو شی وکوي نظم چې د هر شعر یو ګوشي ګوشي دنیا ده او دا چې هغه به درکو تشبیه یو بوله لا مثال به درکو لکه دریاب چې کوزه چې بندوي موږ ګردای دریاب چې کوم دا په یو شعر چې یا زیات نه زیات په دوه شعرو چې بندو نو غزل په لحاظ غزل چې کوم په دې لحاظ باندې غزل ډیر ګران ده تا نن لگا کتاب مخکتنه وا چومره ټایم دې کتاب دور کړه او چومره ټایم اوسه چې تا دا کتاب کوشش ته کاو او نن دا تا کوم جاری کوشش وا غا سر ته ورسېږي شاکر صاحب تقریبا دا خوشما شروع کړه دا دې چې قسم قسم شاعری وا یو دې وړي کوالی والا شاعری وا چې هغه ابتدایي دور او عام چې کې ونه وباسله زکه چې دورا هغه نو مستند نو مزیدار نو گپ گند شاعری ماں تشکار دلا اور دا تقریبا دا میں چشور کرے دا تقریبا 15 سال شاعری دا پنجلا سکار دا لیکن دیجیے دا ماں اس کو کتاب نہ جوڑ کر 15 سال ډیر مننه تا لکی مروت یا د جنوبی اضلاع چې دی تا د خوښ شاعر چوک ته چې تا ډیره تب ور سره لګیږي تا د خوښي شاکر صاحب دا خو ډیر اهم سوال دی وکړو ډیر پیچیده دا چونکہ زیب دے موقع جواب نہ کدر زکا چھ دا ٹول مروہ تو چھوڑس شاعران دی دا ٹول مجھے سر گلان دی مجھے مشران دی یو تر یوک شلائے شاعر دا بل تر بلک شلائے شاعر دا نو کئیو نام سڑائی دالتا واخلی دے بل توہین کیجی کدے بل نام واخلی دے بل توہین کیجی او دے مروہ تو چھوڑ شاعران دی مروہ تو چھوڑ شاعر دا لما کم زوری نے واخلی پا دیوانا سا بے ادارا وا دا ټول د مشتر ګلان دي ټول خپل خپل جیبان دي خپل خپل غمان دي ټول شاعران دي ټول ها مننه کچر داسې یو خو شعر در تیار دي چې ګرانو کتون کو تیار سکے کني کتاب نه خیر دوا نو ډیر مننه بھائی الله را وسلا رما با شر زمان سن اپ سے بو چې په دې غزل فرمایي شو کو او د کتاب اخیرا نه غزل
نو شاعری مې شو کړ د بسې کړه دا ارشاد خو د کتاب اخیرنا غزل ده چې یو په شیبو د باران خله لګوي یو په شیبو د باران خله لګوي بل د یادونه دی وران خله لګوي او دا باز خلک چې پیسې مونږ دکړي دا باز خلک چې پیسې مونږ دکړي نو قدرتی په انسان خله لګوي او دمزکی ټول ونه خرڅ دکړي دمزکی ټول ونه خرڅ دکړي چیرته به درومي مرغان خله لګوي او د دې سالار انجام به وای سشي د دې سالار انجام به وای سشي په نکی سا په کاروان خله لګوي او مکه دا د نور اسلام د جنون حد ته ګوره د نور اسلام د جنون حد ته ګوره کاری پاگل شو ځان خله لګوي ډیر مننه خبره کوله ډیر مننه تاسو جهان مننه کوم د ټول ټیم د پی ایم نیوز ډیر مننه ډیر مشکور مو یم مشته مو ټیم راکو په دې نیولی او هغه وخت چې ایثار وخت چې یو جهان مننه کوم موږ فخر کوو چې موږ لاګې چې داسې ادبي سرګرمیان شروع دي او داسې میډیا دا چې چوره کار تاسو دا کوم کوریج کوو موږ تاسو ته سلام کوو تاسو ته ډیر درد درکوو ډیر مننه یو جهان مننه.